د جورجیا ریاست ووټرانو د امریکا سېنټ کنټرول د ډیموکراتس پر لاس کې ورکړو. This is history unfolding. The Republicans umidwar Kelly Loeffler, the Democrats umidwar Rafael Warnock na ubailala. Chi the Georgia riyasat na muntakhib rumbane tor postake African senator de. The improbable journey that led me to Balsit the para Democrat umidwar John Ossoff, the Republican senator David Perduta mate warkra. Let's unite now. د دویمې مرحله په انتخاباتو کې په لویه شمېره کې خلکو رای ورکړه چې د ډیرو کلونو نه روان د ډیموکراتس کوششونه یې کامیاب کړل چې د ریپبلېکنز په کنټرول کې دغه ریاست نه یو سوینګ سټیټ یا فیصله کوونکی ریاست جوړ کړي. بلخوا د صدر ترامپ لخوا په انتخاباتو کې د درغلۍ بې بنیاده دعوې هم امکان دی چې د دې ریاست خوخه بدلولو یو سبب وي. په جورجیا کې د رای اچولو دپاره د صدر ترامپ پلویان هم په غټه شمېره کې راغلي وو چې ویلې دغه انتخابات ډېر اهم دي او دوی په کور کې نشي پاتې کېدی. خو سېړنکاران وایي د صدر د دعوو په سبب د ریاست په کچه په جورجیا کې د ریپبلېکنز پلویانو د رای اچولو شمېره ډېره کمه وه. هینګ ایډمنډسن د جورجیا کالج پروفیسر دی. هلته په الیکشن کې د ټګۍ د تورونو پوجا خلک ډېر ګډوډ شو او ریپبلیکنز د ډېر وخت نه په دې یریدل چې دا حالات د ریپبلیکنز ووټونه خرابولی شي. اخوا نو منتخب نائب صدر کاملا هاریس با په سینټ کې فیصله کون ووټ مختاري چې اکثریتي مشر به چک شومري. د جورجیا ریاست د کامیابۍ سره د نو منتخب صدر جو بایدن د پاره د خپل صدارت رومبني دوو کالو کې د کانګرس سره په شریکه خپل ایجنډا مخ په وړاندې بوتلو موقع پیدا شوې دي. سیاسي سرنکار فرید هکس وای د سېنټ اکثریتي مشر په کانګرس کې ډېر اهم تنوي له هغه بغیر هیڅ مخ په وړاندې نسی تللی او موږ د مچ مکانل سره دا ولیدل. نو منتخب صدر جو بایدن با په داسې وخت کې د صدارت اختیارات سنبالي چې په دواړو ایوانونو سېنټ او پارلمان کې د ډیموکراتس اکثریت دی. دا په تیرو لسو کالو کې د ډیموکراتیک پارټۍ د پاره ړومبنی ځل دی.